الله الرحمن الرحیم بل عجبتا بلکی تعجب کیتا ویسخرون او دی ټوکی کئی وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ او کلا چی نصیحت ورکڑی شی دیتا نو نصیحت ناخلی وَإِذَا رَأَوْا آیَةً او کلا چوینی یو نخا یستسخرون نو دی ټوکی کئی اغی پوری وقالو او وای دی ان هازا نددا الا سحر مبین مگر جادو ښکارا ایزا متنا یار کلا چمړ شومنگا وکنا ترابا نو شومنگا خاوری و ایزا من وډو کی اینا لمبعوثون آیا منگا با پورته کېدل شو دوباره او آباؤنا الاولون او پلاران زمنگاڑم بنی قل ورتو یا نعم او وانتم داخرون او یی بتاسو عجزا فإنما هي زجرة واحدة یقینا دادی جڑکیاو فإذا هم ينظرون نو دغه وقت بدی ګوري دیتا وقالو اوای بدی یا ویلنا هی افسوس دی منگ لرا هذا یوم الدین دا درز د بدلی هذا یوم الفصل دا درز د پیسلی الذی آغا کنتم چوی تاسو بی تکذبون پا دیبانی تکذیب کون کی احشر الذین پورته کوي هغه کسان ظلمو چې ظلم یې کړی دی وازواجهم او ملګري د دی وما کانوا یعبدون او هغه چې د عبادت کوونکي چې د هغوی بندګي یې کوله من دون الله ما سوا د الله نه فهدوهم روان کئی دی لرا الى صراط الجحیم پلارد جہنم باندی وقفوهم مود روی دی لرا انهم مسئولون یقیناً دینا تپوس کولیشی ما لکم لا تناصرون سدی تاسو لرا چمداد نکوی دی یو بلا بل هم اليوم مستسلمون بلکی وی ودی په دغه غرض باندې بالکل غاړه کې خودون کې